د خلکو دا سوچ او فکر پیدا کیږي چې دا د بلا ګرځول په وینو تویدو کې دي. نو کله چې بلډینګ جوړوي د هغه په بنیادو کې هم سالار کې وینه کې توی کړي، که موټر رانیولي د هغه ټایرونه هم په وینه ورولري، که یو ناوکی راولي د هغه پښې هم په وینه ورولري. یعنی دا هغه د غلطې عقیدې و طرف ته اشارات دي چې دا سړی عقیده برابره نه ده چې دی دغه د بلډینګ یا د کور په بنیادو کې هم وینه تویي، د پسه و مخ ته هم د موټر و مخ ته هم پسه حلالوي، چې ناوکی را روانه کړي د هغه په پښو کې هم چرګ پسه ور حلالوي. یعنی دا نه په شریعت کې ستا نه دا په شریعت کې صحیح دی. یا یو محترم مکرم میلمه را رواني د هغه د تعظیم دپاره په پښو کې پسه ور حلالوي، دا ټولې د غلطې عقیدې اشارات دي. ځکه ته چې د کوم چا دپاره صدقه کوې خیرات کوې هغه دا تا ته نه وایي چې ته دغه بلډینګ جوړې د دې په بنیادو کې وینه توی، ته د دا موټر ټیرونه به وینه ور ولره، ته دا پرانه هغه خو ستا و زړه ته ګوري، ستا و جذبه ته ګوري، ستا و قرباني ته ګوري چې هر ځای وکړي هغه ستا دپاره صحیح. نو دا خلک چې د دې ځای روان مثلا پر دغه قبرو باندې چرګان حلالوي، دا لوړ به دا زیارتو کې به دا غره کې به دا پخوا زموږ په یاد دا سپین سري به روان وي، دا هلته به چرګ حلاله باره به یې ودایي پسې والا ته ورکړه. لکه دلته ډېر غریبان ګډه چرګانې به یې پسې والا باندې وخوړل، نه دی هلته چې هر وخت به روان و د هغه کیسې به ولې. خو د دې حلال که پسه د دې حلال که چرګ د دې حلال که چې هره قرباني کوې د دې حلاله که په کلي په علاقه کې چې 200 غریبان یې واغو ته یې ورکړه. خبره مې سر خلاص. خو دا دی چې دونې لرې ځي هلته دی حلالوي، د دې څه دا معلومېږي چې د ده په عقیده کې ګډوډي شته. که چیرې ګډوډي نه وای، د الله د غیر جذبه نه وای، یا د الله د غیر ارادې ده نه درلودلی، نو دی لیونی دی چې د دې ځای قبرو پسې غرو رغو پسونه ور روان کړي، یو غوای ور روان کړي، حالت یې حلالوي. په خبره مې سر خلاص و که نه خلاص. نو الله جل جلاله فرمایي چې هغه ذبحه چې د غیر الله په نامه باندې وسي، د غیر الله په نامه دوې طریقې دي. یو دا دی چې ته حلالوې په دغه وخت کې د غیر الله نوم پر وایي، یا د حضرت علي رضی الله عنه په نامه حلال کې، یا د نبي علیه السلام، یا د یو بل بزرګ یا د بل ولی فقیر په نامه، هم د دې خوړل نه دي جایز. یو دا دی چې ستا خو نوم د الله پر اخی، لیکن د دا چې ته حلالوې په دې کې د اراده د پلاني بزرګ د پلاني ولی ده، چې د هغه د تعظیم په خاطر د هغه دپاره. یو خدا دی د هغو دپاره ته خیرات کوې صدقه کوې، هغه خو جایز دی. یا یو دا دی چې ته نیت دا دی چې دی زما څه هډوکي غواړي، دی زما څه هډوکي غواړي، یا زما څه پلانی شی غواړي، او بیا ته په دغه نامه باندې حلالوې. نو دا خو صریح دا چې الله فرمایلی دي چې د دې خوړل نه دي جایز. نو چې خوړل یې نه دي جایز، نو بیا زه د خلکو ته وایم چې وما اهل لغیر الله به، د دې څه مراد څه دي چې الله وایي د غیر الله په نامه باندې ته ذبحه کوې، ته پسه حلالوې، حیوان حلالوې، د دې څه مراد څه دي؟ نو څوک خو د دې څه مراد د دغه خبرو څه علاوه بل شی وشي.